السلام علیکم دوستانو. په ننني درس کې به زه تاسو ته وښیم چې د UPC بارکوډ به څنګه اخلئ. د دې مکمل طریقه به درته په دې ویډیو کې ښکاره کوم او ان شاء الله تعالی په دې به زه تاسو په صحیح طریقې سره پوهیم چې سره کوم ته دا تاسو واخلئ. نو که چیرې تاسو د موږ چینل نه سبسکرایب کړئ د موږ چینل سبسکرایب کړئ او که تاسو ته په دې کې څه ستونزه راغله لاندې د موږ د واتساپ نمبر ته په هغې رابطه وکړئ او یا لاندې په کمنټ کې ولیکئ نو موږ بیرته تاسو ته صحیح جواب درکو. راځئ چې لاړ شو د دې درس خواته. تاسو به غونډو نه اول دلته لاړ شئ ګوګل ته چې د هر وطن لپاره اخلئ. که چېرته تاسو د USA مارکیټ لپاره اخلئ نو تاسو به اول دی جی کې ورکئ چې GS1.US او که د UK لپاره اخلئ نو UK به ورسره ورکئ او که د UAE به ورسره ورکئ. نو زه نن دا بارکوډ چې کوم دا زه اخلم د USA مارکیټ لپاره. زه به دلته دا وهم دا چې کله وهئ د دې به تاسو دلته ډایرکټ داسې لینک راسي. بیا به تاسو دا لینک ووهئ او چې کله لینک ووهئ تاسو نو دی جی کې ګوره صفحه دلته راغله چې ګیټ ا بارکوډ. بیا به دا ګیټ ا بارکوډ ووهئ. نو اوس ماته فیر هر یو بارکوډ پکار ده. زه به هم دا سنګل بارکوډ وهم. چې کله سنګل بارکوډ ووهئ دی جی کې راغلی ګیټ GS US G10 دا به ووهئ. دې بارکوډ چې کوم فیس دی دا $10 دوستانو. نو په $10 باندې تاسو ته یو UPC بارکوډ درکوي چې تاسو دا صرف یو پروډکټ لپاره استعمال کولی شئ. نو دغه کوم بارکوډ چې دا صرف د یو پروډکټ لپاره ده. دی جی کې به لاندې تاسو د خپل پروډکټ او د خپل دغه نوم ورکوئ. موږ چې په دې کې کوم برانډ ده اول به د خپل برانډ نوم ورکړم. دا د ټوایز لپاره زه اوس اخلم چې ګیګلو ده. هغه د ګیګلو برانډ د موږ چې ده د ټوایز لپاره چې کوم د موږ برانډ ده ګیګلو ده. دلته به زه پکې ګیګلو ورکړم چې د موږ خپل برانډ نوم ده. او دویم به دی جی کې زه د ټوایز هغه ورکړم چې د کوم پروډکټ لپاره زه اخلم د هغه پروډکټ به تاسو مکمل ته ډیټیل ورکوئ. نو دلته به پکې زه ورکړم د هغه پروډکټ ډیټیل. کله چې د پروډکټ ډیټیل هم پکې ورکړه او د خپل که تاسو چېرته د برانډ لپاره اخلئ نو د خپل برانډ واخلئ او که د جنریک پروډکټ لپاره اخلئ خپل نوم پکې ورکړئ. هیڅ مشکل نشته ده. نو ایډ ټو کارټ دلته 2 دانې راغله خو دا یو دانه به زه بیرته ترېنه لرې کړم ځکه چې موږ ته فی الحال یو پکار ده. او دی جی ته به لاړ شو پروسیډ ټو کارټ. دی جی کې اوس ما خو تیار خپله پکې اکاونټ جوړ کړی. که تاسو چېرته اکاونټ نه وي تاسو یو اکاونټ هم جوړولی شئ. خو که چېرته اکاونټ نه وي تاسو جوړ کړی نو کنټینیو ا نیو کسټمر ووهئ. او که چېرته تاسو پکې تیار اکاونټ لرئ په دې کې تاسو یو اکاونټ جوړ کړئ چې بیا څومره بارکوډ تاسو اخلئ ډایرکټ به پکې دی جی کې لنډ اخلئ. نو زه دی جی کې دا لاندینی نه وهم ځکه زه تیار یو اکاونټ لرم په دې کې. زه به دا ووهم چې ساین اپ ځکه چې ما تیار په دې کې اکاونټ شته. دې کې به تاسو ډېر پام کوئ. دا د ما اکاونټ ده. لکه که تاسو چېرته اکاونټ جوړول غواړئ تاسو مې یو اکاونټ ورکوئ. همدغه ایمیل ته به تاسو ته د UPC بارکوډ بیا رالیږي چې د لاندې کوم جي کې تاسو ایمیل پکې ورکوئ. نو هغه ایمیل باید د تاسو موبایل کې وي خامخا. بیا چې کله تاسو پکې خپل اکاونټ کې د کني جوړ کړی نه وي تاسو به هم دلته تیار ما خو تیار اکاونټ جوړ کړی دی. ما دلته ټول شیان پکې تیار شته دي. لکه د کمپنۍ نوم مې ده میربت خان LLC او دا د ما دغه نمبر د کمپنۍ د موبایل نمبر ده او دا مې چې د USA ادرس ده په هغې کې چې ما کوم اخیستی او په USA امریکا کې چې کوم ده د ما مارکیټ ده او ښار یې چې ده پیټرنبورګ ده. دا زیپ کوډ ده. نوم میربت خان
لاست نیم احمدزی. لکه تاسو ما خو تیار ډک دي، تاسو به هم دا رقم ته خپل دغه ټول دا ډک کوئ. صحیح ده چې تاسو کله ټول دا شان ډک کوئ نو هغه نه بعد به تاسو بیا داسې کار وکئ چې پروسیډ ټو چیک ته به لاړ شئ. دا ویني درته بیا هم لیکلي چې د دې فیس چې کوم ده $10 ده ټوټل ته باید په د دې $10 کوم فیس ورکړي. نو پروسیډ ټو چیک یو جی حسن ګلوبل ټریډ انټر دې کې به تاسو په آی اګری باندې ووهئ چې زه بالکل اګریم. دلته بیا هم درته دا ټول شیان لیکلي دي چې تا ایمیل چې دغه ایمیل ته به تاسو دا بارکوډ رالیږي. دلته مې بیا د خپل موبایل نمبر پکې شیان دا ټول ورکړي، ادرس دې کې بیا په اګری باندې ووهئ. دې کې بیا ته خپل نوم ورکړي چې کوم نوم دې تا په بینک کارت کې ده. صحیح ده دلته تاسو دا بینک کارت غواړئ چې د دې بینک کارت له لارې به دوی تاسو نه پیسې کټ کوي. نو په دې کې به خپل نوم ورکړي، دې کې به لاست نیم ورکړي او دې کې به خپل ایمیل ورکړي او دې کې به تاسو بیا د بینک کارت نمبر ووهئ او په دغه کې به دې کې د بینک کارت نمبر ووهئ او دې کې د کارت نوم ووهئ. تا په کارت باندې کوم نوم ده، لکه مثال دی خبرې دي ما په کارت کې نوم میربت خان احمدزی ده، به دې کې میربت خان احمدزی وهم او په دې کې به ایکسپیریشن ډیټ په کال کوم وخت چې تاسو دا کارت ایکسپیر کیږي د هغې میاشت به وهئ، د ایم مانچ مطلب ورکړئ او دې کې چې د کال معنا ورکړئ او دې کې چې کوم ده د سکیورټي کوډ معنا ورکړئ. هغه چې کوم سکیورټي کوډ وهئ تاسو به هغه سکیورټي کوډ پکې ورکړئ او سکیورټي کوډ نه بعد به زه دې کې دغه ورکړم دا جدي ټول ډک. نو دې کې به تاسو سبمیټ اډر چې څنګه ووهئ د تاسو ایمیل ته به د یو پی سی بارکوډ راسي. نو سبمیټ اډر دلته به سبمیټ اډر کوي. صحیح ده سبمیټ اډر سره به ډایرکټ د تاسو جیمیل ته یو پی سی بارکوډ راولېږي. نو دا به د نننۍ ورځې ویډیو او بیا هم که په دې کې څه درته مشکل راغله نو موږ سره په لاندې کمنټ کې تاسو ولیکئ، په هغې کې به موږ سره نور معلومات درکو او که چیرته د نور دغه ضرورت شو واتساپ نمبر هم د موږ سره په یوټیوب چینل کې هغې نه د موږ د واتساپ نمبر واخلئ. والسلام.